أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانطات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. نانی درس کی ان شاء الله العزیز سورۃ النساء پارہ نمبر 5 رکوع نمبر 6 آیات نمبر 34 یو آیات نے نو ویلے کیږي. اوس دې آیات کې الله جل جلاله چې نو هغه فرمایي چې الله رب العزت سړول چې نو هغه په خزو باندې حاکمیت او فوقواله درجه چې نو هغه ورکړي ده. که خیال مو کړئ نو مخکې سورۃ بقره کې د دې تذکرہ چې نو هغه شی و ولهن مثل علیهن چې د دې خزو سړو باندې داسې چې نو هغه حقونه دي څنګه چې د سړو په دې خزو باندې چې نو هغه حقونه دي. او آلت وسره دام ذکر کړو وللرجال علیهن درجه. الله رب العزت دې سړو له په خزو باندې چې نو هغه فوقیت او غورواله چې نو هغه ورکړي. وز دغه فوقیت او غورواله سره نو آلت هم موږ د دې آیات نو هغه حواله ورکړي و. وزدلتی الله رب العزت داغی ذکر کئی الرجال قوامون سڑی چنے ناغن حاکمان دی علی النساء پا خزبانی بما فضل الله بعضهم على بعض پا سبب داغی چی فضیلت ورکڑ اللہ پاکو بعض لرا علی بعض پا بعضو باندی و بما انفقو او پا سبب داغی چی داغی خرج کوئی من اموالهم اخپل مالونا یعنی پا دی خزو باندی. نو الله رب العزت وی الله پاک سړی له چنه نو هغه په خزو باندې قوت او غلبه چنه نو هغه ور کړی دا. وز دغه قوت او غلبه دغه چنه نو هغه حاکمیت دا الله رب العزت وی د سه منده ور کړی چې دا سړی په خزو باندې چرته جبر او اکراه کوي. نه الله وی دا چنه نو الله پاک وی دا غورواله ما ور کړی دی. لکه څنګه چې پرونی درس کې تیر شولو چې لا تمنو تاسو چې نو تمنا ما کوئی ما فضل الله به بعضکم علی بعض بیاز الله چې الله پاک په بعضو کم غورواله ور کړی دی نو تاسو د دې مکوئ. نو الله رب العزت وی یو ما سړول چې نو هغه په د خزو باندې غورواله ور کړی دی نو دا په څو قسم دی. یو غیر اختیاری دی یعنی وهبی دی. الله رب العزت وی بس ما ول دغه غورواله ور کړی چې خدای پاک ول ور کړی دی نو داغه هیڅ څوک نشي اغستی. خیر کټوله دنیا لګی چې خزه چې نو هغه د سخزو لدی د سړو منافق چې نو هغه ته دغه ور کړی شي حقوق ور کړی شي. الله وی دا ما سړی چې نو هغه وهبي حقوق ور کړی غورواله می ور کړی نو چې خدای وی ما ول ور کړی دی نو بیا د سخزه د سړو چې نو هغه مقابل نشي کېدی. خدای سره الله رب العزت دا هم ویل دي چې د غلبې حاکمیت مقصد دا نه دی چې د په خزه باندې ظلم جبر چې نو هغه بکې د ظلم او د جبر چې نو هغه اختیار سړی نه دی ور کړی. او دویم چې نو هغه کسبی اختیاری چې نو هغه فوقیت ور کړی. نو د اختیاری فوقیت چې نو هغه وجه الله پاک ذکر کوي هغه وای فضل الله بعضهم علی بعض الله فضیلت ور کړی بعض لره په بعضو باندې. وز دغه فضیلت چې نو کم الله پاک ور کړی دی نو د دې مثال حضرات ذکر کړي. وې د دې مثال د سیده لکه د انسان د وجود وز د انسان په وجود کې سر ته چې نو هغه په لاس باندې فوقیت حاصل دی. بیا دغه شانت زړه ته چې نو هغه په سر باندې فوقیت حاصل دی. خدا دین دا مقصد خو نه دی چې و سر چې نو هغه اعلی دی نو چې سر اعلی دی د لاس چې نو هغه د پریکړې شي د سکار نشتی. نو دغه شانت الله رب العزت انسان چې نو هغه د سړی له چې نو هغه قوت او حاکمیت ور کړی. خو د سړی د حاکمیت دا مقصد نه دی چې خزه چې نو هغه د ردی شي شولو
لوی دا دواړه بعضې د بعضو نه دي د یو بل سره چې دی نو هغه لازم دی دا چې نو هغه د یو بل جز دی دی له په څنګه چې د یو جز په فضیلت په غوروالي باندې د بل جز چې دی نو هغه ناقصیت نه راځي دغه شان د سړوله چې الله پاک الرجال قوامون علی النساء سړی چې الله پاک په ښځو باندې کم نگران جوړ کړي نو د دغه نگران او د دغه حاکم دا مقصد نه چې د ښځو مقام او درجه چې نو هغه نشته وبما انفقوا من اموالهم او دویمه وجه الله پاک ذکر کړي ځکه چې دا سړی د په ښځو باندې خپل مالونه چې نو هغه خرج کړي که څنګه مخکې که خیال مو کړی مونږ ویلول چې د یو سړي د پاره د دوه ښځو برابر چې نو هغه حصه ده نو بیا بعضې چې نو هغه حضرات ښځو چې نو هغه صحابیات ویلو چې د سړوله چې نو زمونږ نه دوچن حصه ورکولی شي نو الله وی ولا تتمنوا ما فضل الله به مخکې تیر شو او هغه وجه دا ده چې ګوره سړی لکه الله پاک چې نو اور کړي نو ښځه چې کله د پلار په کوري د دې نان نفقه د دې څومره چې هم خرچه طبیب دی نو دی په پلار باندې لازم کړي الله پاکو او کله چې دا واده شي نو بیا د دې د غټوله خرچه د نان نفقه خرچه ډاکټر طبیب دی بیا ټول چې نو هغه په خاوند باندې شي نو آلته هم کسړې ته سیواګر مال میلاو شوی دی نو هغه مال خو په دغه ښځه باندې لګي دلته هم کبیا چې نو هغه سیواګر مال دی نو هغه خودلته بیا په دغه ښځه باندې لګي او دویم دا چې دا سړی مم مالهم خپل مال پیس خرج کوي یعنی د ښځې چې نو هغه خو څه ګټه نه ګټه چې نو هغه خو د سړی ده او د دغه په وجه باندې الله پاک ښځې لر چې نو هغه غلبه او قوت چې په سړی لر چې نو هغه حاکمیت دغه د په دی وجور کړي چې دا سړی به ګټي او په ښځه چې نو هغه بلګي او دنیا چې نو هغه مشاهده هم ده کله چې خلکو په دی باندې چې نو هغه ون ختم چې ښځې دي هم چې نو هغه د سړو سره یو شانت شي دي هم کار کسب دا ټول قصې یو شان شروع کی نو په کم کور کې چې ښځه چې نو هغه پیسې ګټي تاسو ګوره اکثر د دې ناچاقي ولی وجه چې نو هغه دا چې سړی ته د حاکمیت میلاو شي نو دا د انفاق دویمه وجه چې نو هغه دا چې د سړی خپل مال په ښځه باندې خرج کړي نو چې کله ښځه مال ګټي نو هغه استاد ما سره تو زما چې نو آسي توم دغه مزدوري کې زوم د کومستانه چې نو هغه ډیره ګټم بعضی کرت اکثر د سی او هم ما دا اکثر داخله خبر کوي نو هغه وستانه چې نو هغه ډیره ګټم ته دومره ګټلې شي او بیا وزل اعظم اولادوره کارونه ده نو همیشه د دې په منځ کې چې نو هغه بیا د سګي دغه ناچاقي نو ځکه الله وی چې سړی حاکمیت دغه دویمه وجه ده بیا الله وی چې نو هغه فصالحات او قانتات د خزو کې نیک خزو چې نو هغه سګي تابعداري کوي حافظات حفاظت کون کې لیل غیب پشیشه بما حفظ الله د الله چې نو هغه په حفاظت سره نو دلته اوس بیا الله پاک د خزو دوه قسمه ذکر کوي بعض خزو چې نو هغه بیا خزي نیک خزي تابعدار خزي نو چې دا خاو نیک تابعدار خزي نو دا د خاوند د حاکمیت چې نو هغه مني د خاوند دغه ټولو خبرو قدر او قیمت چې نو هغه سره دا د خاوند د حاکمیت مني نو چې کله حاکمیت مني نو د ټول نه مخ کې د کې نو هغه نیکوالی راشي دویم پدې کې چې نو هغه تابعداري راشي د خزي چې نو هغه د ټولو نه بهترین صفت چې نو هغه تابعداري ده او د خزي د ټولو نه بدترین صفت چې نو هغه زبان درازي ده جمع چې نو هغه کول نو الله وی صالحات وی قانتات او دغه شانت چې نو هغه نیک تابعداري وی حافظات حفاظت کون کې للغیب پشیشه بما حفظ الله پاغ چې د کم الله پاک حکم کړی د حفاظت حدیث مبارکه کې راځي او حضور علیه الصلاۃ والسلام نه تاسو کړی شو امام بغوی رحمت الله علیه ذکر کړی دی دا شانت نو هغه نسائی شریف کې هم دغه حدیث ذکر دی تفاسیر هم راغستې نو هغه چې دا حضور علیه الصلاۃ والسلام نه تاسو کو ای جن هغه خیر النساء الی الله رسول بهترین خزی چې نو هغه سوق دی نو دا الله پیغمبر ورته فرمایل اذا نظرت سرت کا کله چې ته داغه ته وګورې داغه تا خوشاله کی یعنی ته په شکر وباسي چې شکر دې چې نو هغه دغه خزه د نیک د هغه باندې قتل سره خوشالي او کته وګوري او زړه دې پرړه کې واله شي نو دا خو بیا نشو الله صفات ذکر کړو د خزه چې نو یو صفات چې نو هغه د چې کله ورته اذا نظر تسرت کا کله ورته ته وګوري نو هغه چې نو هغه تا خوشاله کی و اذا امرتها او کله چې تور ته حکم یو کار خبري وته کی اطاعت کا نو هغه ستاد دغه خبري چې نو ډایرک اطاعت وکي استاد تابعداري چې نو هغه وکي
و اذا غبت او کله چې تجر تلاړ شي په سفر باندې د جهاد په سفر باندې یا د دین د بل یو مهنت په سفر باندې یا د دنیا د معاش د ګټلو په سفر باندې ته د کور نه چې نو هغه اوځي بهر ته ځي نو بیا د هغه ستا چې نو هغه حفاظت کوي ستا د مال او د خپل نفسو د دې چې نو هغه حفاظت کوي الله پیغمبر وی دا ټول نه بهترین خزه چې نو هغه دادا بل روایت کې چې نو هغه راځي دغه مفهوم سردار چې کله د خزه دغه شانتي کوي نو دا چې بیا د جنت په کومه دروازه باندې داخلي کې د داخله شي کله خزه د خاوند تابعداري کوي 15 وخت چې نو هغه مونږ کوي او دغه شان د رمضان المبارک نو روزي نیسي او د خپل نفس او د خاوند د مال او د بچو حفاظت کوي دا خزه چې په دې حالت کې مړ شول دا چې کمی دروازې باندې جنت داخل دل غواړي دا چې نه هغه داخلي شي بل حدیث مبارکه کې راځي حضور علیه الصلوۃ والسلام نیک خزه علامت دا دی چې کله چې نه هغه د خاوند ټول عمر په تابعداري کې وباسي یو خز د خاوند نافرمانی ونه کړي او فرایض قدر چې نه هغه ادا کوي نوافل دا یې هم نور نه خو چې صرف فرایض قدر ادا کوي دا چې مړ شول دا خزه چې نه هغه جنتی ده بل حدیث مبارکه کې راځي الله پیغمبر فرمای لو كنت امرا احدا کما چرته یو کس دا حکم کولای چې انت شنو هغه ایسجد لاحد چې هغه د یو سړی ته جنې نو هغه د سجدو کې نو ما بچنه نو هغه خزه ته اجازه کړو خزه ته مې حکم کړو چې تو خپل خاوند د جنې نو هغه سجده کو نو الله رب العزت دغه صفات ذکر کړو نیکان خزه نو هغه نو د خزم دوه قسم دي یو نو هغه د حافظات ني نیکان نو هغه حافظات للغیب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن او دیمه که خزانه و چرته خنز وختله نابیدار چنینو آغا نو بد اخلاق چنینو آغا وختله واللاتی تخافون نشوزهن لوی آغا خزی چې تاسو یریږئ ستاسو سره یره چنینو هغوی د نافرمانۍ نو چې کله بیا د هغې د نشوز د هغې چې دی نو هغه نافرماني دغه شانتي کوي الله وی د دې د اصلاح چې دی نو هغه درې طریقې دي تاسو په درې طریقو سره چې دی نو هغه اصلاح وکړئ نمبر 1 فعظوهن د ټولو نه مخکې نصیحت وکړه ګوره زه ستا خاوند یم الله رب العزت چې دی نو هغه د خاوند له لوی مقام او درجه ورکړي الله پیغمبر دین اسلام والا درجه او مقام ورکړی دی ستا دپاره چې دی نو دا خو یې نه ښایي تو داسې چې دی نو هغه دا نافرماني دا مه کوه فعظوهن واز نصیحت وکړه واقع ورته بیان کړه څه ترغیب چې دی نو هغه ول ورکړه وړاندې صورت چې دی نو هغه یې دا دی نو دې پرې که په دې صحیح شوله چې فبها او کدیس نشولا واهجروهن فی المضاجع بیا الله پیغمبر الله جل جلاله فرمای بیا جدا کړه هغه چې نو په بستر کې یعنی بستر چې نو خپل کټ چې نو هغه دې جدا کړه خدایات ساتي بعض اکثر کسان چې نو هغه نه پوهي هغه د کټ پځې چې نو د کوټې نه وځي د ځای بدلیدل شته خو د مکان بدلیدل چې نو هغه نشته نو د اکثر بعضی کرته د کمرې نه چې نو هغه راوځي غولې ته راوځي منډو ته راوځي بیٹک ته چې نو هغه لاړ شي نو کله چې د راشي نو د دې د نفرت بیا نور هم سیوا شي بیا د دې چې نو پاپس کې د رضامندیا صورت چې نو هغه کمیږي ځکه خزه کې دا یو کافر عیب چې نو هغه پوره دی د ته چې نو هغه ته په کوټه د نه چې سهم ویل هغه ورته وایا دا پای کې خاري خبرې ته جنانو هغه جوړې کې تابعداري کوي واپس چې نو توبه طيب کېږي خو کچرته دا په دې باندې د کور نور خلک خبر کړل نو بیا د دې کې د زید ماده چې نو هغه سیوا د اسوي وي زه خو اساسي مو شرمېدل نو قران دغه اسلوب ذکر کړي د سیوا نه چې واه جوړهن فی جنانو هغه فی المکان د جنانو هغه د بځې چې نو هغه کور دی جدا کا واه جوړهن فی المضاجع د ډډې زې چې نو هغه دی جدا کا کټ دی جدا کا ځان په دغه کمره کې بل چې نو هغه سمله او کې سم نه جو کده ځان ته جنماز غوړو پاغه سمله خدای غزې د کټ چې نو هغه دی جدا کا نو کده غشولو نو دا بیا توبه هم باسي دا به معافي چې نو هغه بم غواړي او دا به دن نه دی به ایب چې نو بل چا د ښکار نشي نو دا بیا معافي کوي او کپدې هم ونشوله دغه کې هم عقل کارونه کو وضربهن الله وی بیا اوه حدیث مبارکه کې راځي وای چې الله پیغمبر فرمایي اجازه چې هغه دغه دوه وړاندې دوه خبرې چې هغه نیکان صالحه انبیاء علیهم الصلوات والسلام هم خوخي کړي خدا دریم صورت وضربهن بیا اوه نو وی دا چې صورت نیکان صالحه انبیاء علیهم الصلوات والسلام نه اختیار کړي هغه چې د خجن هغه وهل دا ول چې نه دي خو الله وی ک تنبیه د پاره چې نه هغه ته وهي نو وهل شي خو حدیث مبارکه کې راځي وای چې کله وهي نو یو وجه چې نه هغه ذکر کړي غیر مبرهن
دسې غزار به ولورکې دس دا به کې چې د هغه پکې چاپ داغ ونه کې سوځي چې نو هغه مات نشي یعنی نشي سوځي کې چې نو هغه چاپ ونه وځي. دویم د الله پیغمبر وای وتق الوجه د مخ نه چې نو هغه به ځان ساتي مخ به ولا نه وهي. حضرات فقهای کرام چې نو هغه بیا لیکلی دي چې د مخ نه مراد چې نو هغه سني ار هغه چې په کم ځای باندې حسن چې نو هغه اظهار کیږي اقزه به ولا نه وهي. اوس مخ نه ولی منع کړل نو ځکه مخ چې نو هغه د حسن زیری په دې باندې چې نو هغه خلکو په چې نو هغه نتکې لګي دغه شاندار چې نو هغه رانجه لګي وغیرہ ذالک نو د دې نه معلوم دا شو چې کم ځای چې نو هغه د حسن ډول ډال د کار کول نه هغه ځای وهل چې نو هغه نشتی نو گویا پسری نشي والے ځکه په سر کې چې نو هغه ټیکک دی په مخ نشي والے ځکه چې نو هغه باندې د حسن اظهار کوي په غوږ نه نشي راخ کو دی ځکه په هغه تک کالیا چي لاس ولا نشي والے ځکه په هغه باندې چې نو هغه څه کوي بنگړی پلاسي غوته والا نشي تا وهله ځکه په هغه باندې چې نو هغه غوتې پلاسي په غوتې دا کوي خپې والا نشي والے ځکه په هغه باندې چې نو هغه څه کوي پانزیب چې نو هغه پی لګي نو وس په دې ځنه دی بنوي نو صرف چې نو هغه د خيو زینه چې دغه باندې چې نو هغه والے شنو هغه من کراچی के उसने هغه ما یو ځکه خپل جماعت کې دغه مسلو کړه وی آپ के एक पठान उधर बैठा हुआ था ने भाई के सस यो پختونو امات نه چې مولانا صاحب इसके बजाय तो दबाने ही बेहतर है د دې په بیا چې نو هغه چاپی کوي ولې نه چې د زور به زور به نه په دې ځای به نه هي په دې الله دا اسلوب خودلی چې وهله باندې کم کار نه کی کم کار چې په اخلاقیت باندې کیږي په نرمۍ سره چې نو هغه کم کار کیږي نو دا کار په زور سره چې نو هغه شانتی نه کیږي نو ځکه الله چې نو وګورئ د ټولو نه اخر کې چې نو هغه دا ذکر کړه او د الله پیغمبر تشریح پس وکړه غیر مبرهن دسه غزار پور کې چې ګوره دغه نه چاپ و نوزي او دسه غزار وتق الوجه په دغه وهلو کې د مخ نه چې نو هغه به ځان ساتي. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا الله وی کچری بس خبره اومنله نو فلا تبغوا عليهن بیا تاسو مت تلاش کوئ پاغوی باندې سبیل سلار یعنی بیا د دې کې دوه خبرې یو دا چې بیا دغه نه اورستو طلاق منسوبه ولا ما جوړو فلا تبغوا عليهن سبيلا لار چې نو هغه بیا طلاق وغیرہ د دې منسوبه ولا ما جوړو او ځم فلا تبغوا عليهن کچرته اطاعت وکړلو فلا تبغوا عليهن سبيلا نو بیا اورست په خاني غلطیانی دا ورته ما یادو بعضی کرت اکثر دام وشي کنه کور کې اپدا کې نو هغه د غلطي وغیرہ وشي بیا د غلطۍ نه اورست معافیم وشي زمونږ معاشره کې دا خبره جوړه شي نه بیا چې معافیم سره وغواړي د معافی باوجود بیا هم نه معاف کوي یو سړی مخکې ګناګاری ګنای وکي د بیا د ګنا نه توبه مو واسي نو خدای یې معاف کړي مونږ بیا هم نه معاف کوي ته چې هغه ګناه کړو یاد ته دی وای نو الله وینا فلا تبغوا عليهن سبيلا بیا به دغه نه اورستو په نور سلار نه تاسنش کی ان الله كان عليا كبيرا بشک الله رب العزت دی علي ډیر اوچتو کبیره او ډیر لوی شان چنه هغه خوند دی نو ګویا الله وای کچرته نن ته د خزي سره چنه هغه ظلم وکي د سره چنه هغه زیاته کې نوستان د الله رب العزت په دې ډیر قادر دی چې الله رب العزت تاسو سره هم چنه هغه د قشانت وکي الله پاک دی په خپل گرفت کوونی سي او دویم ان الله كان عليا كبيرا کدا ستانه فرمانی وکي ته دومره ډیره سزا ورکي نو دا ته چې روزانه د الله پاک نه فرمانی کی نو الله هم چې نو هغه د لوی ذات خاوند دغه خو الله تام پستا په هر نه فرمانی نیول شي نو چې ته روزانه د الله نه فرمانی کی الله تعالی نسی نو کداغه شان د دین هم چې نو هغه نه فرمانی وشي نو پاغه باندې ډایرک منی سه عفو درگذر نه چې نو هغه کارله الله دې موږ ته صحیح په نصیب کړي. الرجال سړی قوامون جنو حاکمان دی علی النساء په خزو باندې بما په سبب د هغه فضل الله چې فضیلت ورکړ الله پاک بعضهم زین لرا علی بعضن په زینو باندې و بما او په سبب د هغه انفقو چې هغه خرج کړي من اموالهم خپل مالونه یعنی په دې خزو باندې فالصالحات پس نیک خزې قانتات تابعداري حافظات حفاظت کون کې للغیب جنو په
کوشش بما حفظ الله پاغه چې الله پاک د حفاظت حکم کړی واللاتی او هغه خزه تخافون چې تاسو یریږئ نشوزهن دا غوی د نافرمانینا فعظوهن نو نصیحت کوئ هغوی ته وهجروهن او جدا کړئ هغوی فی المضاجع په بستر کې واضربوهن او وهئ هغوی فإن اطعنکم پس که چرې هغوی فرمانداري تابعداري شروع کړي ستاسو فلا تبغوا نو مه تلاش کوئ علیهن په هغوی باندې سبیل سلار ان الله بېشک الله پاک کان دی علیا ډېر اوچت و کبیره د لوی شان خاونو الرجال سړي قوامون نو حکیمان دي علی النساء په خزبانی بما په سبب د اغه فضل الله چې غورواله ورکړې فضیلت ورکړې الله پاک بعضهم بعض علی بعض په بعض باندې و بما او په سبب داغه انفقو چې هغه خرج کړي دي من اموالهم خپل مالونه فالصالحات پس نیک خزی قانتات تابعداري کون کې تابعداري حافظات حفاظت کون کې للغیب پشیشا بما پس آغی حفظ الله چې حفاظت کړي الله پاک یعنی حفاظت حکم کړي الله پاک واللاتی او آغا خزی تخافون چې تاسو یریږئ نشوزهن دا غوی د نافرمانینا فعظوهن نو نصیحت کوئ هغوی ته کوه نشولې پدې واهجروهن نو جدا کړئ هغوی فی المضاجع په بستر کې او که په دې ونه شوې نو واضربوهن بیا وهئ هغوی فإن اطعنکم پس که چرې هغوی تابعداري اختیار کړي ستاسو فلا تبغوا نو متلاش کوئ علیهن پاغوی باندې سبیل سلار ان الله بېشک الله پاک کان دی علیا ډېر اوچت کبیره د لوی شان خاوند